السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د آی پی ایل لیګ په هکله باندې یو نوی خبر درکړم. سې دا ورته سې کوم آی پی ایل لیګ ترسره کیدونکی ده، په دغه کې به څومره افغان لوبغاړي لوبې ترسره کوي او د دغه آکشن به کوي، یعنې دغه لوبغاړي به کله اخیستل کیږي او دا به کله ترسره کیږي، یعنې کال 2020 کې به په کومه میاشت کې ترسره کیږي. نو تاسو دغه ویډیو تر آخره پورې وګورئ او حتما لایک کوئ او خپلو دوستانو سره یې شریکه کوئ. نو دوستانو، دا ورته سې کوم آی پی ایل ترسره کیدونکی ده، زه به تاسو ته د دغې په هکله باندې یو نوی خبر درکړم. سې پرون د انډین کرکټ بورډ له خوا نه دغه خبر نشر سوی ده سې دا ورته په کال 2020 کې سې آی پی ایل ترسره کیدونکی ده. د دغه آکشن که موږ وګورو ډسمبر میاشت کې به ترسره کیږي، یعنې که موږ وګورو د افغانستان یو سیریز ده په نومبر میاشت کې ویسټ انډیز سره، هغه سیریز ده سې په هغه کې به افغانستان درې شره ورځې لوبې ترسره کوي، درې به 50 ورځې لوبې ترسره کوي او همدغه سې یوه به ټیسټ لوبه ترسره کوي. نو د افغانستان لوبغاړو ته یو ډېر ښه چانس ده، ډېره ښه موقعه ده سې په هغه کې ښه پرفارمنس ورکړي، ځکه هغلته د هغه آی پی ایل مشران سې کوم دي دغه لوبغاړي سې اخلي، کوچونه سې کوم دي، دغه ټول هلته راځي او دغه لوبې ګوري. که هلته رام نه سي نو په تلویزیون باندې دغه لوبې حتمن ګوري او دوی داسې لوبغاړی اخلي سې هغه ښه په فارم کې او مکمل فټي. نو که موږ وګورو افغانستان لوبغاړي که په هغه کې چېرته ښه پرفارمنس ورکړو، هر یو لوبغاړی که په ویسټ انډیز خلاف سې کوم سیریز ته ترسره کیدونکی ده په هغه کې ښه رنزونه وکړل، نو حتمن په آی پی ایل کې مخ اخیستل کیږي. او زه به تاسو ته ووایم سې دا ورته سې آی پی ایل ترسره کیدونکی ده، په دغه کې به لسو نه واخله تر اتو پورې افغان لوبغاړي په دغه ډرافت کې شامل کیږي، کوم ډرافت بس ډسمبر میاشت کې ترسره کیږي. او که موږ وګورو دغه لوبغاړي خو تر اوسه پورې معلومات نشته سې کوم کوم افغان لوبغاړي شامل سوي دي، ځکه درې لوبغاړي اول نه اخیستل سوي دي، رشید خان، محمد نبی او همدغسې مجیب زدران. دغه درې واړه اول نه اخیستل سوي دي سې رشید خان او محمد نبی سن رایزرز ټیم کې به لوبې ترسره کړي او همدغسې مجیب زدران به بیا پنجاب ټیم کې لوبې ترسره کړي. دې نه علاوه اتو نه واخله تر لس افغان لوبغاړي به آی پی ایل ډرافت کې شاملېږي. تر اوسه پورې د هغه لوبغاړو معلومات نشته ده، خو همدغه ښه لوبغاړي به په هغه ډرافت کې شامل کیږي. او په کال 2020 کې سه کوم آی پی ایل ترسره کیدونکی ده، هغه به اپریل میاشت کې شروع کیږي، همدغه سه دوه میاشتې یا دوه نیمې میاشتې به دغه آی پی ایل دوام کوي. نو د افغانستان لوبغاړو لپاره دغه ویسټ انډیز خلاف یو ډیر ښه چانس ده، ډیره ښه موقعه ده، په خاصه توګه باندې رحمان الله ګوربز لپاره ډیر ښه چانس ده، حضرت الله ځاځي لپاره ډیر ښه چانس ده، قیس احمد که چیرته سکواډ کې واخیستل سي هغه ته ښه موقعه ده، همدغه سه ظهیر خان هم که چیرته سکواډ کې واخیستل سي هغه ته ښه موقعه ده. دغه موقع نه باید د افغانستان لوبغاړي پوره فایده واخلي او همدغسې په آی پی ایل کې واخیستل سي. د تاسو په نظر باندې به دا کال ته سي کوم 2020 کې آی پی ایل ترسره کیدونکی ده، کوم کوم افغان لوبغاړي به اخیستل کیږي لاندې په کمنټ کې ولیکئ. او که تاسو همدغسې د کرکټ پر هکله باندې هر رقم کومه بله پوښتنه هم لرئ نو لاندې په کمنټ کې ولیکئ، زه به تاسو ته د هغې په هکله باندې یا ویډیو جوړه کړم او همدغسې یا به عمل ته جواب درکړم. نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.